خبره ده نو غټه غټه خو زه یادوم کنه قسم په خوده زمام په غړه کړه پدری یخ نه دي السلام علیکم پما ګرانو مینوالو زما خوګو خوګو رټوړي زمو دې ټیم کې زمو سره چې کوم سٹار موجود ده د هیڅ تعارف محتاج نه ده د سکرین لحاظ سره د سټیج لحاظ سره دا غیر خوله आवाज دې ډېر خسته پرسنلټی ده او ډېر خدمات دي زمنګ د پښتو اداکاری د پاره دا ډېر خوله کار کړی دي په درزنو ډرامي یې کړی دي او سم د خیره سره ډېر خوله کار کړی ډېر خسته لباس چي او د پښتو د کلچر مطابق لباس چي دا غیر لباس او یو شی زم د تاسو نه پټ نه لري مینه ور سره تاسو کوي او کوزه دا غي صفات کوم نه سار بشي خو دا غي صفات په ختم نشي زمنګ سره نه سره ډېر زیاته زما یو خسته خورجانه فرح خان چې ستاسو تعارف محتاج نه السلام علیکم وعلیکم السلام ټولو کتونکو ته سلامونه او پری خو چې زما سمنه تعریف کو د دې خو څه قابل نه ما او دا په خپل دي کې او د تعریف په خپل دا په خپل یو ښه اکټر ده یو ښه کمپیر ده او دا غي سره سره یو ښه انسان هم ده نو دې چې زما کوم صفاتو کو نو ما ته خو نه لګي چې زه نه نه دا خبره نشته د دې چې لکه عمر ډیر کم دی عمر د دې ډیر زیات کم دی لکه دې چې کم اکټینګ دا کوي کم فن مظاهره دا کوي نو دا لکه د سرو کالو تجربه غواړي د سرو کالو تجربه غواړي خو دا ډېر ډېر ډرامي ما کدې ډېر ښکلی کار کې ډېر لکه کم عمر نه دا د اکټینګ او ډرامو لحاظ سره ډېر خدمات دي زمونږ د پښتو د لحاظ سره ډېر ډېر ښه کار کړی دی او زما د دې ټولو مینوالو ته زمایي دې ټول مینوالو ته دا درخواست چې لکه دا کوم شو کې پلیز غیل راځي او دا ډېر خسته لباس چې زبر دې لباس مې ډېر زیاته امپرس یم او ډېر ښه انسان دی الله تعالی دې له دومره عزت او شهرت او د خیر او د برکت پیسې ورکي لکه څنګه چې په اسمان کې نور روحانه دی او ستوري په مې روحانه دي دا شانتي دې الله تعالی ټول مردا خوشاله او کامیاب لري ډېر ښه انسان دی ډېر سپینیت دی او خدای دې د غم د سوري نم دالري او ساتي سره د ټول انسانانو خوشاله آباد اوسې مونږ چې سم یو نو د مینوالو د لاسه یو دا مینوال چې مونږ سره مینه کوي نو مونږ نن اکټران هم یو مونږ نن سنگران هم یو او دا ټول ستاسو د ټولو مینه ده او د واګانې دي چې نن زفرې ما او ټول زماره مینوالو سپورټ دي او یو خبره زه کومه دیو په خپه کېږي نه زما خبرې ملي دسپینی نن سبا چر دې کم لکه ماشاالله دغه دې لباس دې کم هر سې دي هغه زما ډیر زیات خوښ دي کنه زه ډیر زیات امپرس یم لکه الله سترګل نه بعد لکه انسان ته یو مقام ملي لاویږي سیدو نو دا چې دا په کوم مقام ده نو د دې شاته د چا لاس دی دا خبره خو پټي خو زه زما ما مخکې انټرویو کې ویلو چې زما استاد هم دی او زما خاون هم دی ام زد ساگر کیمرامین هم دی او ډایرکټر هم دی سید ډیر مهرباني او تاسو ډیر ټایم راکول ډیر ډیر شکریا الله دې رحم دې سوري نم لري وساته او خدای دې ټول عمر د کور په خوشاله باندې مړه کړو خلې په دولت کې خیر او برکت واچو او الله دې زمونږ د پاره ژوندې لره ځکه زمار دې دا زنده‌دل دل خبرې خوږې دي دا سې اخی خبرې کوي او بس ډیر سپینیت انسان دې الله دې ټول عمر خوشاله او آباد لره سې اجازه ته امين پیسې خو د لاس خیر رزي راځي خو دې ټول مینوال مینه زمونږ په کار ده چې د دې سپورټ او مینه مونږ سره یې نو مونږ نن اکټران هم یو سنگران هم یو سستا څه په سپورټ چې مونږ نن سم یو او پر هغه ته زمونږ یو د دې زیات خوښ دی چې ډیر سپینیت دې سې په ځړې هغه په خپل باندې دې خپل انسان دې خپل شکل ول الله ور کړي او محنت کوي محنت کوي ډیر زیات زما په دا کار ډیر زیات خوښ دی چې کوم انسان محنت کوي هغه الله تعالی هیڅ کلم نه ناکامیږي نو الله دې ول جون ور کوي الله دې ور عزت ور کوي خدای پاک دې په خپل خو باندې همیشه قائم او دایم ساتي الله تعالی دې هیڅ کلم بل لاس کنه محتاج خدای پاک دې دې له دوه ور کوي چې نور محتاج هل کوم دا سپورټ کوي والسلام الله پامر ګرانو مینوالو زما د شاتو نه خو بو خو ګورو ترې زمونږ د ټایم کې تاسو ما ګوري زم تاسو بوم بوم پلی خان خپل چینل له تاسو سره مخاطب ما او زما سره ډیر زیاته خوګه او خسته خورجان ناس تر کې ستاره محتاج نه ده او ډیر خدمات دي دا اغه د غانو له سره دا غړي خوله आवाज دي او نن سبا دا غي او غانو دی ورته په ټرندینګ کې روانه ده په ټیک ټاک او حوالی سره هم ډیر وایرل ده وې چا خراب کړه او د ځواني میټوله هم تا خراب کړی دا چې تارو مو کوم کې ناس ته د ستارو محتاج نه نه ډیر خوله आवाज ډیر خسته پرسنلټی ډیر خسته شکل ورل الله تعالی ورکړي دي شکیبا ابوانی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه په دی خی څنګه زما خسته خور جان خی طبیعت ته څنګه صحت ته څنګه نو الله لکه شانتی او کیو ما لګه خنو ما خو چې تا سره کیره زنه بالکل ټیک ټاک
ته خپل ډیره زیاته خی او خستم یو بس زما په دې خو خی چې بس هر څه خبرې کولاو کولاو کې پکاره نه کنه سپا سپا خبرې کوي مطلب د ما د خبرو دار چې سپا سپا واضح واضح خبرې کوي انګلیش کې وي ایټیټیوډ نه خی نخرې نه خی ځان نه خی اوس مصروفیت سدي غانې را روانې دي ستاسو او چې د نو ډرامې مرا روانې دي الحمدلله او غانې چې د نو لکه ډېرې ریکارډ شوې د څه خو لا ویډیوګانې هم پاتې دي جی نو لګیا یو پکې نن سبا غزواني خو مې پتا خرابه کړې ده او هغه د حضرت ګل میوزیشن دی د هغه د سټوډیو د هغه ده باقي چې هغه ډېره وایرل شو اوس ولې پوښتنه کړې چې چا خرابه کړې ده جی جی بالکل او غلی شه ځواني خو مې پتا خرابه کړې ده او غلی شه ځواني خو مې پتا خرابه کړې ده دستفور جانه دا دې دې جات ما سره ډېر شوګانې شې وی ډېر خولې आवाज لري او ډېر خسته اخلاق دې ډېر خولې خوې دې ډېر مینناک انسان دې او نور د خیر سره ډرامې وغیرہ نور غانې راوړي او دا غانې دې جات زما خو خره چې دا ستاسو اوس کوم غانې راغلي دا غلې شې ځواني خو مې پتا خراب کړې ده او چې نو دا واګي چې پرې ډېر زیات وایرل شو لا سوق پکې لګیا دې رشکو ولا غوي غلې شې رشکه خورا لتا خراب کړې ده او چا په یو اړه روانه کړې چا په بل اړه روانه کړې خو خد الحمدلله چې نو بس مخت تیر کنه خپل مهنت کو لګیا یو جی بس په خپل دعاګانو کې یاد ساتي خو یو زما ان شاء الله دا دعا د چومدغه شانتي غاني مزید د نورې ماشي دا غانه د ډېر رات ماشا الله عوام زمونږ خو خکړه لا زمونږ پښتنو ډېر زیاته خو خکړه دا ټیک ټاک او حواله سره هم نو اومدغه شانتي مونږ دعا کو چې دغه شانتي غاني ته مخ کې راوړي نو ان شاء الله زمونږ لپاره هم ډېر زیاته د پخر خبره ده او تاسو لپاره هم چې تاسو هم ان شاء الله مخ کې فیوچر نورم خپل شي روحانه وشي او تاسو خبره صحیح ده پرې خو لکه دنیا کې داسې خلک دي چې صرف مس میوزیک نه دغه کوي کنه اوس لایک زیاده صاحب شاعری د خیر سره هغه به د حضرت ګل د چینل نه ریلیز کیږي جی نو دا هغه ډیره ښایسته او سوبر کلامونه یې او زما د خوش قسمتۍ ده چې ما ته د هغه د شاعری موقع ملاویږي چې د کوم ځکه یو لوی نوم دی جی نو کوشش کو چې خراب کړی را چا خراب کړی او پدی خراب کړی زګا لا ټول سړین دی خراب کړی دی چې غټه غټه خزه ولا پکار دي دا او چې بچر ته زی ولا مون سره یو شو کی یو او چې جنې وا غچ کما غوسه وکنه کپری ته ولا ملا شی وته نو کی اچولې دا زو استاد قسم وای قسم دی بس دا کی کټ خبره ده نو غټه غټه خزه زیادو مکنه قسم په خوده زمام په غي غډا کدا پدی یخ نه ای دا وځه موږ سره زما ډېر زیاته خوخه د اخلاقي خستري ذکر چې لکه غرور تکبر پکې نشته ډېر خستا د ارچا داسې انسان خو چې خستا خبرې کوي خستا اخلاقي د اخلاق نه انسان ډېر ځد زر امپرس کیږي او زموږ سره وشه کی با افغاني بس اوس په اجازه تو خپل زموږ د مینوالو نه او یو خستا د تبه مي واخلو بای بای